خونه داده تو دشته ها باجی او باجی راو گورا بابا بولا بولا نو باجی اوز میجیب مشرا استاد بلیت کسوده؟ سوا ایک سوا پشه جی یو او زیدالی زیدالی و تناسته خفوخ خواه زیدالی و گانا ویا گانا گانا فيش الشاول لسيو تبير كيف كيلو قول باشا دي سكو سيد رحمان دادا او گورا تيكي دي برا طولو بزخونه شبه خو طولو بانه بدا اختار و روزي تراوية طولو تا برا كير کا زکه چیزه په کډیر خبرې کوي او د شمو په بل او د دې لکه پیروات خان شوکی دي نو پیروات خان یې چې کډیر دا سیخونه دی خونه دی کله به وتراسي چې دا ابجد در باندې وخوري دا جهت خان دی ټولو ته جهت خان ته ډیر سلام ټول ته سلامونه مسافر ته ټولو ته ځواب سلام مو ته راځه والا مو خزه ته والا مو روخه خدای مو وطن ته پس داسې په خوشاله راو والا چې ابجد دی لاسه دغه سیخونه وخوري چې پاته مو ولګي جهت خان دی چې کی در باندې نو کوم راشه او دا سپیشل تی کی وګوره سپیشل تی کی ورا ورا لا دو تيكي بو دو سنترنش دو دا غا پیج بده چه سوال راكا و سوال والا آقا بو دا بوی بشیرانو دی فارا دی ولیت که چه کود با کود زین دا با زین دا با زین دا با اصالا تشتما دیرالو دیرالو او ګور الله سر وی اوس روټه الحمدلله وجه او دې روټه نه مخ کې څنګه دې ها السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته او هغه یا دې تر غلی و بس ملي اصحاب دې دا او ما دې فکر خلو ما دې وکړه ما نو فرندو او بل دې چې کلی وال دې صفو خوشه ده صفو خوشه ده کلی وال دې دا په غلې سی په بیو ته سی ابر سخوبي دا ای ګلډ کې چې کوپ په کور کې په شیرات دې وي او دا دې هغه دې پوره ده ها هغه دې پوره بیل زګه چې غره دې کې نو داشتا چې مو ته راکا او دې ته ورکا دا دې خوشاله پیژ دې ها بیا به صحیح چاغه په بینه ګوري ها ټول دې سلام کوه بس تر اوسه روته خو دا ما راځي دا ویډیو رسا تو ای بوج والا کی خبر خونه کی بس طول مخبر تا تواصل اون دا
دادا چې زمونږ د پېژ لا کې شهر کې چې ستاسو د ګونو شوې ټول ملاو ته زمونږ د وښه ټول بيسي في الله وده شي زغل زماني بيك تو بركشا دلتا مو برينا دي هو دي لا زماني يا بلا او زماني يا بلا او او شيرو او شيرو ديكي شيشي خبري وكموتا بس خوشا وراي ما خبر دوكو موتا بخوشولي خبري كي خا تیم سادو او تیم ساد زمانه دی تیم سادو را خوزده او و اما تر پا خطور زمانی به پیج مانده که از خولو تختلون برکی دیره دیره موجا اخفل ویدو که دی اخفل کی و بس لایکوه شرکوه او غام بکی نشده دیدی که غام نشده او دی غام سیز بوده تا نرسته او دی غام در خوشه اینا او زده خوشحاله زنده دل زمانه دی تیم سادو آفرین خوده دی خوشحاله ساتا زده پا غام بیرسه بزده برانم لو سر اختار دی مبارک شاه جی تروی دی مبارک شاه دغه دې صدو کې او خاطر موږ کلی ستول خا اوس دې اوس خو به خوته بیا موږ کلی ستول دې صدو کې او خاطر او دا زمونی چې دې بس دې د کتر څو ټول طریقه کې یو دیونی وره یني نو میډاله ته کې مسافرونه ګورې پکې خوشاله خبره خوشاله ټول خوشاله غاب نه غاب شروع کړي او ته بیا شروع کړي که څوک کړي شروع او دا نه سره به خوشاله خبره بس ګورې او سره به خوشاله خبره اوري اوري او سر صاحب له سوبر رسول نو یې پرې ورته نه خرم در بولی شش کامل دیگه مرا گورا شیخا شوکتا اختر نوم بارا که مثلا سلام علیکم جی خوشحال او شربت ده ترار میار دو گوله تنور لگی دل ده خواه پدا چینی نه خاص سپیشل روټه نسوار ولګیدو روجا تیر روجا څنګه چاله کارت دې ته زم کارت کوم روسه څه شي خو له پس شي ګوته پس شي ګوته کیدا او خوشاله او خوشاله صحیح الا پازل دی مونږ ته له ورور ته ویډیو کوم او ته مخوري نو ورونه ویډیو چې اوس پکې څه غلط نشم بیا به ژوند ما دی او خسته دی به دی کوي څه نه غوړي د څه ته نه ما او سید رحمان به وخصتو کنه دا بل به چې غوړي چې ګر نور خپکیږي به وو بیا به ژوند ما دی ویډیو نه وته چې دومې غوند ورونه تو ورونه یې خوريونه دی پورا دا بیا به موږ سفرې چې مو مړ سم کنده دا ابجی دا وکوتا وکوتا څګه صدر غوړي وکړو اټاله مله ولړې دوه ډریټ چلی یا کو ته مو وچې شل روپې کاس په شل مو ته وې کنه اوسه په ګرځې ته پټول باندې کنه اصل نه چا پورته اوسې په ګرځې کمپاین کوم پولیس ته به تر ولا مخه وختي به ودو ته چې 25 30 کنه مې ته سي مې تر اوسه ا چې ته سو کې مې زې پولیس ولې او کې بيټه ولې چې خلو سو کو چې بي مو چې 20 روپې به خلې اوسه په ګرځې ته ته نه ته چا وې څنګه ته ته خوست چې نه کې اټاله ولا بس ور مګر ته وینه لري ولا شروع لوړ ملګر ته 100 روپې ډا خلې 30 روپې مې 20 نو روپې پورته نه خلې چې ماما صحیح څه خدمت وکم څه کړې بشمار څه خوره تاسو نه نه جزا کړه چې په ول باندې ګرځې ما 100 روپې خلې چا وې چې 20 چا وې 30 ا 30 نو تمه کې 30 نو 20 نو زه ته خوستې بیا به سم بیا خوشا خبر نه وي بس صحیح دی ټول ګرځدلې ما ها صحیح څه دی خوړو خوشاله اوسې که خوري په دې په شومان او زاکل زاکل بس وخت حاضر بس زه تو ته سره ولم سه اباد خو خاله حالي ما شوم مې کولم څه شي چاته دې او سلام هر زمانی خیر دې رالو که شت له سخر نه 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 بده راشه سخري راشه کو په خدای له راشه کو څه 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 دې زړه کیږي ها اپسا ها ماما پخپل سن
بیبر صاحب سلام علیکم ټول تختر مبارک شه علیک اختر ته به ګیرونه خو ته وې چې چې ته خولن به ګیر کې ټول اختر مبارک شه چې دې موږ څومره په بار باندې دې کلی کې چې ته چې دې ټول ته مبارکي اورې مینا شهر اوله او دې دا خوشاله پېژ دې دوه لایک کوي دې خوشاله پېژ دې او دا ګره صحیح لایک کوي او هغه شهر شهر لکه غا دې کنه نه شهر دې غب کې دې غب شهر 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 ما خپل هغه کوي نه نه به ګره با دې کله دو خوشاله دې ای غب دې خدا صحیح منه وسته هغه مرتده بوزم ما وخت ولا تا